ویاړ د افتخار ځای ده چې نن د ننګرهار په ولایت کې په ډیرو شاندارو مراسمو د بیرغ ملي ورځ لمانځل کیږي. موږ تاسو عملا نن هغه بیرغ جګ کړ چې په یوه ارتفاع باندې په یوه غونډۍ باندې هغه نصب سوی ده. همدارنګه نن د ننګرهار ولایتي اداره پلان لري چې ولسوالۍ کې مراسم ولري. اول ته به انشاءالله د بیرغ په ویاړ افتخار باندې غونډې لري. همدارنګه بیرغ ملي بیرغ درې رنګه ښکلی بیرغ به په هټیو په دوکانونو په مارکیټونو او همدارنګه په کورونو باندې رپیږي. د هغې تر څنګ نن موږ عملا په ننګرهار کې یوه غټه غونډه لرو او په هغې غونډه کې به ځوانان، مدني فعالان، قومي مشران، متنفذین، جهادي مشران او همدارنګه انتخابي د ولس استازي ګډون کوي. زه مننه کوم د ټولو ننګرهاریانو څخه چې د تېرې ورځې راهیسې په هره ولسوالۍ کې، په هر کلي کې، په هره کوڅه کې، په هر ښارګوټي کې د بیرغ لپاره ځانګړي مراسم لروبدل. بیرغ زموږ ملي هویت ده، بیرغ زموږ وقار او افتخار ده، بیرغ د ټولو قومونو د ملي وحدت سمبول ده، او بیرغ هغه څه دي چې موږ ته د تاریخ یوه برخه پاتې ده. نو هیله مند یم غږ کوم په ټولو درنو ننګرهاریانو باندې چې څومره مو وس کېږي په شاندارو مراسم یې ولمانځئ، او د لمانځلو تر څنګ راتلونکي نسل ته مو د بیرغ اهمیت او د اهمیت تر څنګ مینه او محبت هغه ورزده کوي. ځکه یوازینی هغه څه باندې چې افغانان راټولیږي په اوسني وخت کې هغه د افغانستان درې رنګه بیرغ ده، او موږ ویاړ افتخار ورباندې کوو.